اوس مونږه په سټمک کې دنده چې کوم فرست لیئر و میوکوسا په هغې کې دنده مونږ ویلي وو چې ټیوبولر ګلینډ دی چې هغې ته مونږه ګیسټریک ګلینډ ویلی شو. دغه ګیسټریک ګلینډ باندې اوس مونږه لږ شانتې ډسکشن کوو. ټولو نه اول د ګیسټریک ګلینډ ډیفینیشن ته وګورئ. Any of the gland in the stomach responsible for producing components of gastric juice. هر هغه ګلینډ په معده کې دنده چې هغه ګیسټریک جوس پیدا کوي هغې ته ګیسټریک ګلینډ ویلی شي. هغه ګلینډ کوم چې په معده کې دنده میوکوسا کې موجود وي او هغه یو جوس پیدا کوي دغه جوس ته ګیسټریک جوس ویلی شي. اصل کې ګلینډ څه ته وایي؟ ګلینډ چې کله تاسو ډیفاین کوئ نو د کلسچر آف سیل از کالډ ګلینډ. د سیلونو یو غونچې ته موږ څه ویلی شو؟ ګلینډ ویلی شو. صحیح ده که نه؟ ډېر شي سیلونه کمباین شي او هغه یو قسمه سیکریشن کوي، دغې ته موږ څه ویلی شو؟ ګلینډ ویلی شو. اوس دغه کلسچر آف سیل چې کله یو قسمه سیکریشن کوي دغه سیکریشن ته بیا موږ څه ویلی شو؟ هارمون ویلی شو. نو ایکسپلینیشن کې لږ وګورئ. The gastric gland are those glands found in different regions in the stomach. Gastric gland هغه ګلینډ دي چې دا د سټمک په مختلف ریجن کې په مختلف ځایونو کې موجود وي. Based on their location, they may be classified as follow. د لوکیشن لحاظ سره دا تقسیم کړی شوي دي په 3 کلاسونو کې. نمبر 1 Fundus glands, نمبر 2 cardic glands, نمبر 3 pyloric glands. یعنی د ځای لحاظ سره دا په 3 حصو کې تقسیم کړی شوي دي. فنډک، کارډک اینډ پایلورک ده. دغه شانې موږ مخکې ویلي چې د سټمک 4 حصې دي. فنډک، کارډک دی، فنډک دی، باډي ده، پایلورک ریجن دی. ټیک شو. دغه شانې د دې 3 حصې دي د ګلینډ لحاظ سره. فنډک ګلینډز دي، یعنی فنډک ریجن کې دنده چې کوم ګلینډز دي هغې ته فنډک ګلینډ ویلی شي. په کارډک ریجن کې چې کوم ګلینډز دي کم ګیسټریک ګلینډ دی ته کارډک ګلینډز ویلی شي. او پایلورک ریجن کې چې کوم ګیسټریک ګلینډ دی هغې ته پایلورک ګلینډز ویلی شي. All of them though are found in stomach lining, particularly in gastric mucosa of stomach. دا ټول د سټمک په لاین کې موجود وي، مطلب د سټمک په وال کې موجود وي، خو خاص طور باندې سپیسیفیک ریجن چې کوم د دې دی یا سپیسیفیک کوم لیر چې دغه میوکوسا دی چې په دغه ګیسټریک میوکوسا کې دنده دغه ګلینډز موجود وي چې هغې ته موږ ګیسټریک ګلینډ ویلی شو. هسې به ته دا وایې چې په ټوټل سټمک کې ګیسټریک ګلینډ خواره شوي دي، خو که ته سپیسیفیک پوزیشن د دې ښایې نو بیا به څه وایې چې میوکوسا لیر آف د سټمک کې ګیسټریک ګلینډ موجود وي. The fundus gland are gastric glands located in the fundus. Fundus glands هغه ګلینډ دي چې دا په فنډس ریجن کې موجود وي. and the body of the stomach یا د سټمک چې کوم باډي ریجن دی هلته موجود وي. They secrete hydrochloric acid and intrinsic factor. Fundus gland چې دا به HCl secretion کوي او دا intrinsic factor secretion کوي. تاسو به next page کې دا ووایئ چې د HCl څه کار دی. HCl چې دی دا کوم خوراک چې مونږه وخورو او دا معدې ته لاړ شي نو دا ډېر زیات ګنده وي، په دې کې بیکټیریا وي، په دې کې مختلف قسمه ګنده څیزونه وي، مایکروب وي. ټیک شو. واړه واړه ارګانیزم په دې کې موجود وي چې هغه موږ له نقصان نه کوي. نو چې کله دا خوراک معدې ته ورسي په دې باندې HCl سپری وشي نو دغه HCl دغه مایکروبز دغه بیکټیریا کیل کي، خسخسې کي او ختم کي او دغه خوراک پیور خوراک دغه صفا خوراک بیا زمونږ وړې کولمې ته لاړ شي او هلته بیا فردر ډایجیشن اینډ ابزارپشن وشي او بیا چیرې اینې ته او د اینې نه بیا ټول بدن کې بیا خواره شي. او انټرنسک فیکټر چیرې دا د کیلشیم آینز ابزارپشن کوي په سټمک کې. The cardic glands are gastric glands found in the cardic of the stomach. Cardic gland هغه ګلینډ دی کوم چې
د سټمک په کارډیک ریجن کې موجود وي. ټیک شو صحیح ده. او دا موږ سره دغه شانې سیکریشن وغیره کوي. د پرایمرلی سیکریټ میوکس او دا خاص طور باندې د میوکس سیکریشن کوي. میوکس چې دا موږ سره داسې گاړه ونې سبسټانس دي. ټیک شو د الپۍ په شان دي. صحیح ده. داسې ونې سبسټانس دي چې دا څه کوي، دا مختلف قسمه پروټیکشن کوي زموږ په باډي کې دنده. یعنی دا میوکس چې دا زموږ په ډایجسټیو ټریک کې خواره شوي دي دنده، په اسوفیګس کې، په سټمک کې، په سمال انټسټاین کې. صحیح ده. دغه شانې مختلف ځایونو کې دا خواره شوي دي او دا دنده څه کوي، مختلف قسمه مایکروبز او ګنده څیزونه چې هغه څه کوي، ټریپ کوي او د هغې پروټیکشن کوي. دغه شانې دا په سټمک کې هم دنده موجود دی او سټمک چې کوم لاین دی، کوم وال دی، د هغې پروټیکشن کوي چې ایسیډ چېرته دغه سټمک لاینز ونه خوري. The pyloric gland are the gland located in the interim of the pylorus of stomach. ټیک شو. نو pyloric gland هغه گلینډز دي چې دا خاص کر د pyloric region چې کوم دی هلته موجود وي. ټیک شو. د سیکریټ ګیسټرین او دا یو قسمه د هارمون سیکریشن کوي چې هغې ته موږ ګیسټرین ویلی شو. د ګیسټرین فنکشن به هم تاسو وګورئ چې دا یو قسمه د ACL سټیمولیټ کوي چې دغه ACL سیکریشن وشي. ټیک شو. دا داسې هارمون دی چې دا زموږ ماسټر ګلینډ ته یا زموږ برین ته میسیج امپلس چې د هغه ولیږي چې ته ګیسټریک ګلینډ چې د هغه سټیمولیټ کړه چې هغه ګیسټرین هارمون سیکریشن وکړي. ټیک شو. او چې ګیسټرین هارمون سیکریشن وشي نو دا هلته کې HCl سټیمولیټ کړي چې ته ډېر ډېر سیکریشن وکړه او څونه فود چې راغلی سټمک ته یا څونه خوراک چې سټمک ته راغلی چې د هغې ډایجیشن وشي او د هغې نه چې کوم مایکروب دی هغه دې ختم کړی شي. The gastric gland are comprised of different cell types. So gastric gland بیا ځانه مختلف سیلز نه جوړ دی، په مختلف سیلز باندې موجود دی چې په هغې کې نمبر 1 دی پیرایټل سیلز، نمبر 2 gastric chief cells، نمبر 3 foveolar cells، نمبر 4 G cell، نمبر 5 enterochromaffin like cells. The parietal cells are cells responsible for the secretion of HCl and intrinsic factor and bicarbonates. So, parietal cell هغه سیل دی زموږ په ګیسټریک ګلینډ کې دنده چې دا د HCl سیکریشن کوي چې هغه د مایکروب ختموي. څونه خوراک موږ وخورو په هغې کې مایکروب راشي د هغې کیلینګ کوي. او انټرنسک فیکټر کوم کیلشیم آین چې دی د هغې ابزارپشن کوي. او بایکاربونیټ دا چې د بیسیک دی دا اصل کې چې کله زموږ په سټمک کې ایسیډیټي ډېره سیوا شي. ټیک شو. نو پیرایټل سیل د بایکاربونیټ سیکریشن وکړي، هغه ایسیډیټي چې دی هغه ختمه کړي. The chief cell are cell that secrete pepsinogen, a precursor to pepsin. chief cell هغه سیل دی په ګیسټریک ګلینډ کې دنده چې دا د پیپسینوجن سیکریشن کوي. یاد ساتئ MCQs په طور باندې جن خبره چې کله هم راځي دا به انیکټیویټ وي، دا به کار نه کوي. مطلب دا دی چیف سیل چې کله پیپسینوجن انزایم سیکریشن وکړي، ټیک شو، نو دا انیکټیویټ وي، دا هیڅ هم نشي کولی. خو چې کله هلته کې پیرایټل سیل د HCl سیکریشن وکړي، دا HCl راشي دا پیپسینوجن چې دی کنورټ کړي پیپسین ته. نو اوس دغه پیپسین څه شو؟ اکټیویټ شو. چې کله دا اکټیویټ شي نو دا په پروټین باندې اټیک وکړي او پروټین ډایجیشن وکړي. کوم خوراک چې موږ خوړل دی په هغې باندې اټیک وکړي او د هغې څه وکړي؟ ډایجیشن وکړي. یاد ساتئ ټولو نه اول انسټنټ انرژي موږ ته په خوله کې میلاویږي د کاربوهایډریټ نه. ټیک شو. بیا دغه شانې کته په سټمک کې موږ سره د پروټین نه موږ ته میلاویږي او سلیک ډېر لایپیز او د نور څیزونو نه میلاویږي او بیا فاینلي موږ ته انرژي چې دی هغه په سمال انټسټاین کې د لیپیډز نه میلاویږي. نو ټولو نه انسټنټ او فورن انرژي موږ ته کاربوهایډریټ نه میلاویږي، بیا پروټین نه او بیا د لیپیډز نه. The foveolar cell are cell that secrete mucus.
فویلر سیل هغه سیل دی چې هغه به د میوکس سیکریشن کوي او میوکس مونږ ویلو چې دا داسې الپی په شان دی یو ګاډه ورې سبسټانس سي او دا چې کوم ډسټ یا داسې نور پارټیکل شو یا داسې الرجین پارټیکل شو یا بیکټیریا وغیره شو مایکروب شو دا هغه چې دی کیچ کوي نسی ټیک شو او هغه چې دی خوري ختموي او د هغې نه علاوه د سټمک لایننګ پروټیکشن کوي د جی سیل آر سیل ډیټ سیکریټ ګیسټرینو جی سیل هغه سیل دی چې هغه د ګیسټرین سیکریشن کوي او دا د ایچ سی ایل سټیمولیټ کوي چې زیات ایچ سی ایل سیکریشن وشي او د خوراک کې چې څونه مو سره پارټیکل راغلی یا هارمفل سبسټانس راغلی یا مایکروبز راغلی د هغې کلینګ وکړي Enterochromaffin like cell are those that store and release histamine. دا هغه سیل دی چې دا هیسټامین ریلیز کوي او هیسټامین چې دا سیل کوي چې کله ایچ سی ایل حد نه سیوا سیکریشن وشي نو دا بیا نقصان ورکوي زموږ سټمک وال ته نو دا امپلس ولیږي چې نور د ایچ سی ایل څه شي سټاپ شي نو ماسټر ګلینډ سی چلو کی د ایچ سی ایل چې کوم دی هغه باقاعده سی چلو کی سټاپ کی فردر نقصان نه موسه کې بچ کی بیا چې کله خوراک شروع شي بیا ایچ سی ایل سیکریشن شروع شي بیا د هغې چې بریک ډاون او هغې کې چې کوم ګندګي د هغه څه شي ختمه کي قسمه کارونه کوي یاد ساتئ یو دا ایچ سی ایل سیکریشن کوي بل دا انټرنسک فیکټر سیکریشن کوي ایچ سی ایل خدا کار دی چې کله خوراک بریک ډاون وشي یا ډایجیشن کیږي نو په دې دوران کې دې سره ګندګي راغلي په دې کې هارمفل سبسټانس راغلي بیکټیریا راغلي نو دا ایچ سی ایل دغه تیزاب ولګي دغه بیکټیریا کل کې ختم کړي او دا خوراک موږ ته څه کړي صفا کړي او انټرنس فیکټر دا کار دی چې دنه چې کوم کیلشیم آینز یا کیلشیم دی دا هغې څه چلو کړي ابزاربشن وکړي نیکسټ چې کوم سیل دی په ګیسټریک ګلینډ کې دننه تاسو دا لیدی شئ انټیروکرومافین لایک سیل ورته وایي انټیروکرومافین لایک سیل چې دی د دې هم یو فنکشن دلته کې مونږ ډسکس کوو هیسټامین چې دی دا سیکریشن کوي انټیروکرومافین لایک سیل چې کوم دی دا څه کوي دا د هیسټامین هارمون سیکریشن کوي او هیسټامین چې دی دا ایچ سی ایل سټیمولیټ کوي ایچ سی ایل چې کله سټیمولیټ سي ایچ سی ایل سیکریشن وشي او څونه بیکټیریا چې په خوراک کې راغلی ده د هغې کلینګ وکړی شي ورپسې چې کوم نیکسټ سیل موجود دی موږ سره پوسټ ګیسټریک ګلینډ کې دنده هغې ته چیف سیل ویلی کېږي چیف سیل چې دی دا هم دوه قسمه فنکشنز کوي دا د پیپسینوجن سیکریشن کوي ټیک شو او یو د لایپیز سیکریشن کوي پیپسینوجن چې دی دا انیکټیو انزایم دی په سټمک کې دنده چې کله هم د جن خبر راځي دا به انیکټیو وي او چې کله پیرایټل سیل د ایچ سی ایل سیکریشن وکړي دا ایچ سی ایل راشي دا پیپسینوجن چې دی اکټیویټ کړي نو چې کله دا اکټیویټ شي دا پیپسینوجن کنورټ شي پیپسین ته اوس په دې ټایم کې دا پیپسین اکټیو شو دا پیپسین به اکشن شروع کړي په دغه خوراک باندې
او په دې خوراک چې دنده څونه پروټین دي د هغې به ډایجیشن وکړي. دویم چیف سیل چې دی د لایپیز سیکریشن کوي او لایپیز هغه انزایم دی چې هغه به د لیپیډ ډایجیشن کوي. نو یو خاص حده پورې د لیپیډ ډایجیشن هم کیږي زموږ په سټمک کې دنده. د دې نه علاوه په ګیسټریک ګلینډ کې دنده ډي سیل دی. ډي سیل چې دا یو قسمه د هارمون سیکریشن کوي چې هغې ته مونږه سومیټوسټیټین ویلی شي. سومیټوسټیټین چې دا د اسید انهبیټ کوي یعنی اسید سټاپ کوي. مطلب دا دی چې خوراک ختم شو نو د اسید سیکریشن نور ضرورت خو نشتی که نه ځکه هغه بیا سټمک وال خوري موږ ته نقصان نسی. نو سومیټوسټیټین به دې لپاره ریلیز کی چې نور فردر د اسید ضرورت موږ ته نشته دا اسید نور څه کوي سټاپ کوي. نیکسټ چې کوم سیل موجود دی په ګیسټریک ګلینډ کې هغې ته جي سیل ویلی شي. جي سیل یو قسمه د هارمون سیکریشن کوي چې هغې ته ګیسټرین ویلی کېږي او د ګیسټرین دا کار دی چې دا به میسج او امپلس لیږي ماسټر ګلینډ ته. ټیک شو چې ته HCl چې دی هغه سټیمولیټ کا چې کله هم خوراک معدې ته راځي نو ګیسټرین چې دی هغه به یو امپلس لیږي. ټیک شو ماسټر ګلینډ ته چې ته HCl ګیسټریک ګلینډ چې دی هغه اکټیویټ کا چې د ګیسټرین سیکریشن وکړي او چې ګیسټرین سیکریشن وشي نو هغه به ځان سره HCl سټیمولیټ کړي چې زیات د HCl سیکریشن کیږي نو چې خوراک کې څومره ګندګي ده د هغې به صفایي کیږي ورسره. نو دا و موږ سره سټمک و تقریبا په دې سټمک باندې موږ په دې ویډیو کې تقریبا 60 منټ چې دی په دې سټمک ټاپک باندې موږ چې دی ډسکشن وکړو. ټیک شو نیکسټ ویډیو دپاره موږ سره اوسیږئ او زموږ چینل چې دی هغه سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره یې شیر کړئ.